बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د یار دوستۍ د خصوصي لیسې ټولو شاګردانو مشرانو مدیر صاحبانو استادانو خدای تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ د صحت او د عافیت جامې پر تن ولرئ. زه په خبرو ډېر نه پوهېږم، زه د هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم، تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه. زه دې هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم، تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه. څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګای کړې، ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه. څه ګیلې او څه توبې مې ترې لوګای کړې، ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه. ځای بدل کا خو خبره بدلوه مه میدانوال صاحب، ځای بدل کا خو خبره بدلوه مه. که تر تخته پورې لار وه، که تر دار وه، او سیاست خو د سرونو پیر او پلور دی، خو د چا په وینو ځمکه لالهزار وه. ستا له مخه هوا نیم پلاو کړو پورته، سپوږمۍ هم نیمه وتلې له مدار وه، او چې ملا له دې د قام چاندکې ورکړه، ستا نتکۍ او چا پلورلې په ټټار وه، ستا نتکۍ او چا پلورلې په ټټار وه. بیا په چا اعتبار نه کو، وطن په واک کې نه ورکو، زړونه مو له زړونو څخه زړونو نه پاخه ښکلي. بیا په چا اعتبار نه کو، وطن په واک کې نه ورکو، زړونه مو له زړونو څخه زړونو نه پاخه ښکلي. او جوار شولې غنم مو د خپل سر په سر کرلي دي، ژرندې مو په وینو چلولې مونږ ترې وړه ښکلي. جوار شولې غنم مو د خپل سر په سر کرلي دي، ژرندې مو په وینو چلولې مونږ ترې وړه ښکلي. ای د نړۍ خلکو ما ته دا خبره سپینه کوي، وژلي مو پسه یو او قانونه مو پسه ښکلي. چا چې د خپل فکر او نظر نه غورځولې یو، مونږ هم غورځولې دي او مونږ هم له زړه ښکلي. پښتو د صداقته که نه بله پکې نه راځي، مړو کې مې صاف کړي دي چې څوک مو له خپل روح ښکلي. لنډ مو د نظم درته وایم. زما پرهیزکارې تقوادارې او زاهد خاورې، زما شهید وطنه و زما مجاهد خاورې، زما دردېدلې کړېدلې زورېدلې خاورې، بیا دې راوا مه وړه په دا سپینه لمنې خاورې. سل واره ښه د دردونو تکلیفونو لاندې، غلامه مشه د هېچ چا د قدمونو لاندې. زه دې په اور سوځم، تا نه دې لوګی لوګی سم، ته دې پر ځای وې پر ځای وې، زه دې ځای په ځای شم پر تا لګېدلی. هر یو تور د خدای په ما پورې کړي چې ته پرې سوځې، هغه اور د خدای په ما پورې کړي. زما طاقت یې زما قوت یې زما زورې خاورې، له تا دې زر زله قربان شم زما مورې خاورې. زما طاقت یې زما قوت یې زما زورې خاورې، له تا د زر زله قربان شم زما مورې خاورې. منو چې سختې دې کړې تېرې، مونږ دې وساتلو بلا بدبختې دې کړې تېرې، مونږ دې وساتلو په مونږه زړه وسوځو. خیر ده که نه ګرانه پلاره، مونږ ته بښنه وکړه و افغانستانه پلاره.